ستړي مشه اوریدونکو شاهین بنری ما او د پښتنو په خاوره د عدم تشدد د مبارزینو پاړه په دې ځانګړي خبرونه کې تاسو هرکلی کوم. د نن په خبرونه کې در سره د ازادۍ تحریک د نوموړي مبارز ماهر تعلیم خبریال او شاعر امیر نواز خان جلیا د ژوند او کار پاړه معلومات شریکو. امیر نواز خان جلیا د مارچ د میاشتې په لسمه نیټه کال 1910 کې د هشنغر په اتمانزو کې د محمد اکرم خان په کور کې زیږیدلی و. پلاره د جیدات خاوندو او وسایل لرل چې په خپل زوی سبق وای. له دې کبله د پیښور په اسلامیا کالج سکول کې داخل ک. د لسم جماعت نورستوي په تاریخی اسلامیا کالج کې خپل زده کړو له دوام ورک. دغه ورځو کې د انګریز سامراج پر ضد د بیلابیلو سیاسي او مذهبي ډلو او ګوندونو لخوا د خپلواکۍ لپاره هلې ځلې کېدې. هم دغه وجوه چې امیر نواز خان جلیا د دغه غورځنګ سره ملګری شو. د مردان د عبدالولی خان پوهنتون استاد او څېړنکار ډاکټر سویل خان په اسلامي کالج کې د جلیا صاحب د سیاسي هلو ځلو په اړه وایي. کله چې دوی په سکندري کې طالب علم وو نو هلته د ازادۍ د تحریک شمولیتي غونډو کې د ده په هاسټل کې یو میټنګ وو. هغه شو په هغه میټنګ کې چې کوم کسان شامل وو هغوی ته سبا له د کالج د پرنسپل له طرف نه یو وارننګ لیټر ملو شو. وارننگ لیٹر ملو شو نو هغه کې د باندې دا الزام هم لګول شو چې د روس کې خپل تصویر چې دا په کانو وشته دي نو هغه په سلسله کې د کالج نه ریسټیکیټ کوي وشته دي. روس کې خپل چې نو هغه کې گورنر وو دی کې په دې د دې په هاسټل کې د دې تصویر لګیدل دوی چې جرته اوسې ده د باندې د الزام چې دا د تصویر په کانو باندې وشته دي نو راغور زیدل دي نو دې چې کله د سمه کالج نه وته په سیکنډ ایئر کې دغه ځای کې د دوه ټوټل جون بدل شو. د دو پام چې دی نو هغه آزادۍ طرف ته شو. ډېر ساینس سټوډنټ وو او په سیکنډ ایئر کې د ډسک فیلو کلاس فیلو نه ډسک فیلو چې نو دا غلام عیسی خان و غلام عیسی خان د انډین سروس طرف ته لاړ نو هغه کم په لاړ اور دې چې دی د آزادۍ طرف ته لاړ د آزادۍ پتنګ شو. د دې ملک د آزادۍ لپاره قربانۍ ورکړې نو دوی بیا کم په لاړ او څنګه پاتې شو هغه ځان له تاریخ ته. د اسلامي کالج نه د وتلو وروستو جلیا صاحب عملی سیاست پیل کړ. د باچا خان د انجمن اصلاح فاغنا او بیا وروستو د خدای خدمتگار تحریک ملګری شو او په ټولنه کې د اصلاحاتو او برتانوي راج نه د خپلواکۍ لپاره مبارزه پیل کړه. ډاکټر سویل خان وایي چې جلیا صاحب په 1908 کې په پیښور کې پریس پرانست او له هغه ځایه به د خپلواکۍ په اړه د کتابچو خپرولو سره سره د انګار په نوم یو اخبار هم وسته. نو موړې زیاتوي د چکم کار کړ دی هغه د مونږ ته څه تویل شي چې ماس کمیونیکیشن کې د چکم رول لري یا په صحافت کې د چکم رول لري د خوري خدمتګارې یو ډېر اهم باب دی دا چې د پپې خبر کې د خپل کور والا ټول کالي خرڅ کړو. په پپې خبر کې سنترام د یو مرګریو د سبق هغه یو پرس کولاو کو سټیم پرس په وته وی پاره زمانه کې نو هغه دوه برانچ یو پنډه کې یو په خبر کې نو په خبر چې نو هغه دوه دا غو شریکو نو هغه پرس چې دی نو هغه یې په خانه کې و دو لومبني د آزادۍ په تګری کې چې هغه خپل شروع کړو د دو پمفلیټ رااله پمفلیټ چې رااله نو هغه کې د آزادۍ شعرونه لیکل پیغامونه به لیکل او هغه به زه په ځای خورول. بیا راغې نه پس د انګار اخبار وایسته ده انګار اخبار کې دی نظام په پښتنو یا د پښتو ژبې په صحافت کې دی لوی رول ادا کړی دی. د دې کتابچو اخبار د خبرېدو وروسته د برتانوي راج چارواکي د امیر نواز خان جلیا پسې شو چې لکه د نورو خدای خدمتګارو یونیسی او جیل ته واچي. د گرفتاری نه د بچکېدو لپاره با جلیا صاحب د یو مزدور په شکل کې ګرځېده او خپل مبارزه به پر مخ وړله. دغه اړه ډاکټر سویل خان داسې وایي. د دې وزیر میرویس خان نما کړه انټرویو کوله هغه ما ته ویل چې تر زما خلاف وارن جاری شون ما به په خبر کې تاسو به لیدلی چې د مزدوران چې دی دوی به دا غر غټ کړي کوګا چولو او لن کمیس به چولو چې لکه دې مثال دی چې زه مزدوري منه کو سوړې راوړې نو یو دې به دغه لن کمیس چولو او ټول رد دا پړې کوګا ګرځولو نو کار به خپل کو خدا چې بهرو کې شکل دی وګرځېږي چې زه گرفتار نشم. دخل کار په دغه سلسله کې بیا کړی دی او بیا پمفلیټي انګار اخبار داغې نه علاوه بیا جی د دو رول چې دی نو هغه
پدې دغه کې بیا دی چې دی کله د انجمن اصلاح لپاره یا د آزاد سکولونو سیکټر شوی دی په هغه کې د ده رول ادا کړی دی. بیا د ده رول چې دی نو هغه په دې دی چې کال 1910 کې د ده ډرامه درد د چې کومه ډرامه لیکلې ده هغه په پړاند کې سټیج شوی ده. ډېر تاریخي ډرامه ده هغه اوس بچرحان میکر سنټر چاپ کړم ده او زما چې کله تحقیق کوم زما د تحقیق په لاندې هغه درد ډرامه مونږ په لندن کې عموم کېدله داسې یو څلور پنځه کاله مخکې خبره ده هغه بیا مې دوی ته حواله کړم هغه هغوی چاپ هم کړ. ډاکټر سویل خان وایي چې د امیر نواز خان جلیا لیکلې درد ډراما د پښتنو د قومي مبارزې او په دغه لار کې د هغوی د قربانیو مهم یادګار دی. هم د دې رنګ ادبي هلو ځلو له لارې د پښتونخوا په کلیوالو سیمو کې د ولس د سیاسي شعور د ودې لپاره کار کېده او د هغه وخت د لویو تاریخي پیښو معلومات پکې هم خوندي شوي دي. دا ډراما په کال 1913 کې په سټیج وړاندې کړل شوې وه. نوموړی وایي دا د آزاد سکول هلکانو سټیج کړی وه په اپریل کال 1913 کې د پړانګو په یو میدان کې. په دې کې یو سل او اتو شپېتو ماشومانو ایز این اکټرس کار کړی دی او اوه د دې هدایتکارو باقاعده دې لپاره چې کوم سټیج یا ډرامې سره نور لوازمات وو دا هغه ډرامه ده چې دی د سټیج دا لوازمات ټول پوره کړو. دا 10 بجې د شپې سټارټ شو. دا دونیمو بجو پورې شپې څلور نیمې ګنټې دا سټیج شوی وه. دا د ارکایو ریکارډ مطابق دی چې 2003 پورې کسان په دې کې ناست وو. دې کتلې ده په دې شپه باندې چې کله دا ډرامه ختمه شوې ده نو د تحصیل چاته دې په اسسټنټ کمشنر په بنګله باندې یو دوه کسان ورغلي دي هغه ډزې کړې دي. دا هغه چې کوم باډیګارډ وو هغه ته جوابي ډزې کړې دي. بهرحال اسسټنټ کمشنر چې دی هغه ډیپټي کمشنر ته ویلي دي چې کله نه دا ډرامه سټیج شوې وه نو دا هغې نه په خلکو کې د ازادۍ یا زموږ خلاف د نفرت جذبه پیدا شوې ده نو هغوی ادارک رالیل او زما په بنګله باندې حمله وکړه. حالانکې داسې نه وو هغه نور خلک وو. خو د هغې ردعمل دا شو چې هغوی حکومت په سباله دغه ټول ماشومان دا چا چې په دې کې کار کړو د دې په کورونو په هغې کې په اتمانزو کې په پړانګو کې په مردان کې چې چا چا کوم کمزې سره تعلق وو هغې باندې چاپې ولګولې ګرفتارول یې شروع کړل. او بیا په دې کې اوه کسان چې دي نو هغې ګرفتار شو. امیر نواز خان جلیا په دې کې د ګرفتارۍ نه بچ شو او هغه اوه کسانو باندې بیا مقدمه چلېدلې ده په تحصیلي جسدې په کورټ کې. مشهوره مقدمه ده او هغې کې بیا دوی ټولو ته شپږ کاله قید چا چې په دې کې اداکاري کړې وه یعنی هغه ماشومانو ته شپږ کاله قید دا میرو شوي دي. بیا دا نور چې کوم کسانو دا ټول مخورانو دي دا ټول جون په مخورتیا کې تېر کړی. امیر نواز خان جلیا د یو ماهر تعلیم په توګه هم د آزاد سکولونو چارې پر مخ وړي. د سکولونو استادان په کار ګمارل او د هغوی تنخواګانې پوره کول او دغه شان د زده کوونکو د ستونزو نه ځان خبر ساتل او هغه هوارول د هغه په ذمهوارو کې وو او دا ټول کارونه ډېر په ایمانداري ترسره کول. ډاکټر سویل خان وایي چې کله د تحریک مشران ونیول شو نو جلیا صاحب به د استادانو د تنخواه پوره کولو لپاره د خلکو نه په سوال د مالی مرستو غوښتلو نه هم ډډه نه کوله. دی چې کله سیکسونو دا هغه وخت چې کله ټوټلی دا ټول خدای خدمتګار سره د بچا باندې ګرفتار نو دا هغه وخت کې بیا د سکولونو خدمت کړی دی. ما دا چې خطونه منتظر پارکایو کې د مختلفو سکولونو هډ ماسټران را لیږیدل چې مونږ دا مسله ده مونږ دا مسله ده دلته راشه دلته معاینه وکړه دلته استادان کم دي دلته تنخواه نشته دی یوازې غریبو او نور ټول خلک ګرفتارو نو د فنډ د استادانو تنخواه ډېره لویه مسله وه. نو چې دغه په تحصیلي چارسده کې سیر د جوارو اوړه راغونډول کور په کور به ګرځېده او د هغې نه به 1500 روپۍ جوړولې او هغه به چې کوم دی نو د استادانو په تنخواه کې تاسو خبر تلګي هغه روزه کې 100 روپۍ تنخواه ور استاد نه هغه به پر سکولونو باندې ګرځولې او تنخواهګان به د هغې نه پوره کولې. د میر نواز خان جلیا کتابچو د ازادۍ په تحریک کې یو نه هیریدونکي کردار لوبولې دی او د هغې وجه دا وه چې د هغه انداز ډیر ولسی وو او بل دا چې جلیا صاحب او د هغه ملګرو به هڅه کوله چې په دې کې لیکل شوي پیغامونه ډیرو خلکو ته ورسی. ډاکټر سویل خان په دې اړه د یوې مهمې واقعې ذکر کوي. د پمفلټ مبارک بیا خپل کتاب کې لیکلي دي د ازادۍ تحریک کې احمد کاکا چې
چې ما تدا کار حواله شي چې ما به دا پمپلټ خپرولې نو هغه ورځې کې یوانه دې قیمت نو ما یو خان لره یو زو هغه چې زو مثلا یو بل خوري خدمتګارو نو به دا خپرولې لکه اشاعت باندې کو تفصیل به کو چې مونږ دا یو خان نه یو یا خان دی چې زه ازادي اړو غواړم نه زه پرې پمپلټ سکوم نو مونږ چې په لاره تللو نو بیا یو بل خان له ورځو هغه ته چې مونږ چې دا پمپلټ دې په یوه نه دی دا واخله نورو خلکو ته م وایم هغه وایي چې زه په پښتو پوهېږم نه زه خو د انګریزۍ سړی یم نو زه دا بلې واخلم نو مونږ ورته وایي چې خاته نه پوهېږي نو مونږ درته لږ وایو ته ووره نو دوی چې ورته هغه شروع کړی دی چې مه جاړه دله دلته اوښکې تویول مه نه دي او د دې قفس مرغوله د پاره شور کول مه نه دي سړی چې وژني ځناور ړندې اوبه ورکوي او مونږ مظلومان د اوبه ورکول مه نه دي نو چې کله ورته دا شعرونه شروع کړو که نه نو دا خان په سترګو جوښ کې رالی او وایي چې ښه داسې کار وکړې چې ما له پوره 50 راکړې او زه به دا نورو خلکو ته هم وویل شم دی کې هډیر زیات د آزادۍ پیغام دی زه تاسو مال سترګې رڼا کړې نو لکه داسې طریقه د دې رد عمل بیا راښکاره شوې دی چې دا بچا سره اومونتې دی حکومت نو هغوی هم گرفتارول باچا خان د آزاد سکولونو د ودې لپاره د امیر نواز خان جلیا د خدمتونو قدر کاوه او کله چې په 1915 کې د جیل نه خوش شو نو په یو غونډه کې هغه ته د سرو زرو یو تمغه هم ورکړه ډاکټر سویل خان وایي جلیا سه په داسې حال کې د خدای خدمتگار تحریک تعلیمی کمپاین پر مخ وړو چې د برتانوي وګدارانو او ځینې ځایي خانانو او مولانو لخوا د سکولونو پر ضد پروپاګاندا کېده او دا ډېر سخت وخت و چې دا یوازې ته ملاوېدم دا ته اصل نه ملاوېده دا په دې ملاوې شو چې د باندې ډېر ظلمونه شو او د دې سکول باندې ډېر ظلمونه شو نو هغه باره کې څو شعرونه دي دا ته تاسو وایې د نو ډېر حیران شي دا هغه چې کوم خان بازاران په دې ظلمونه کړو کوي انجمن باندې په سکول باندې په خدای خدمتګار باندې دا هغه باره کې نو دې کې چې په آبازو کې نه افتاب دي او دې دشمن د پاک وهاب دي او په مظلومانو کوي زور او رب چاته کوشور او تنګي کې میر عالم دی چې خبر په ټول عالم دی او د نبی د دین دی چور او رب چاته کوشور او په شیر په کې د کاکی هغه دی لندې بوچې د جان سن دی کوشور او رب چاته کوشور او په منځو کې عمرې دی چې د شیطان نه هم تیرې دی په دفترونو لګوي او رب چاته کوشور دا عمر چې دی دا عمر خان چې دی دا خان بادر او دا د سکه ماموږي چونکه خان بادر او په دې ظلمونه کول نه غن په شیرونو بیا یاد کړی او پر زړه سلطانې دی هغه ټول درګي چرګې دی او مونږ راکاږي په سر شو غو نسکور او رب چاته کو شور او جلیا کوي جړه او ولا دې په در کې د الله او چې زه سرتي شو په اور او رب چاته کوم شور نو د دې نه اندازه تاسو لګول شئ چې دوی به څنګه سخت دی کړی امیر نواز خان جلیا د خپل ژوند اخري نه هلس کاله د سیاست نه یوې ډډې ته پاتې شو او په کال 1901 اتیم کې د نومبر په 12 نیټه د دې فانی جهان نه سترګې پټې کړې اوریدونکو هم دې سره زموږ د نن ورځې د خبرونه وخت پای ته رسی بل ونې بعد د عدم تشدد د کاروان دی یو بل مبارز د ژوند او زیار پاړه د معلوماتو سر رازو تر هغه د الله پامان.